خیبر پختونخوا یو وشتو زلو کې د نن ټولې تعلیمي ادارې د احتیاطي تدابیر سره پرانستې شوې دي. د پېښور په شمول صوبې نورو زلو کې به 8 جون پورې تعلیمي ادارې هماغه شان بندي وي. ابتدایي او اعلی تعلیم محکمې له لوري جاري کړې شوې اعلامیې تر مخه د ګل د ورځې نه د صوبې یو وشتو زلو کې د کرونا مریضانو تشخیصي کچا د 15% نه کم ریکارډ کېدو په وجه بډګرام، بونیر، اپر چترال، لوور چترال، ڈی آئی خان، ہنگو، خیبر، اپر کوهستان، لوئر کوهستان، کولائی، پالس، کرک، لکی مروت، کورم، ممند، مالکنڈ، اورگزئی، سوات، شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان، ٹانگ او تور غر کے ٹولی نجی او سرکاری پرائمری اسکولونو، میڈل ہائی او ہائر سیکنڈری اسکولونو، کیڈٹ کالجنا، مدرسے او ٹیوشن سینٹرو، کالجنو او یونیورسٹو کی تعلیمی سرگرمی طالب علمانو دنی مشمیرے سر اب بحالی گی. مزید تفصیلات بمعلوم خپل ہمکار سید شبیر شاہ نا. جی شبیر شاہ، تفصیلات نمو خبر گئی. بالکل نور، این سی او سی چکا میٹنگ شویو آئی تر مخا آخا سکولنا چکم زلو کی 15% نا کم کرونا کیسز شرب ہوئی آغو کلاولو فیصلہ شوی نو آئی تر مخا پا خیبر پختونخوا کی یہ مش زلو کی جدے تا تعلیمی سرگرمیانے دوبارہ شروع کر شوی دی سکے چتا سو نمونا ہم واغستا چلدی کے بڈگرام، بنیر، دوانت دلے دا چترال، ڈی آئی خان، ہنگو، خیبر، کوہستان اپر شو، کوہستان لوور، کولائی پالس شو، کرک شو، کورم، لکی مروت، مومند، ملکنڈ، اورگزئی، سوات، نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، ٹانگ، تورغہ دا یو ضلع شامل دی. دیکھیں زه تاسو ته وایم چې دا یوش چې کوم میو ای کې دغه د دې دغه نوټیفیکیشن جاری شوی او نن اگر تاسو کوم نو دا څلرشته مې ده نو اگر کورونا تاسو ډیټا وګورئ نو ای کې چا سنا او مدان په شمول سلور ضلع دی دا کې هم پرسنټیج چې ده هغه کم شوی لیکن دا نه چې فیصله سره مکه شوی او اوس نه نه پچ سومره سکول نه دي دا کې فیصله په اوم جون باندې وکیږي چې آیا ان سی او سی سمیټي کې څه فیصله کیږي او نه پس آیا الته هم سکولونو کولاوله فیصله کیږي یا نه لیکن بہرحال څنګه چې مونږ تاسو ته وایي چې یو وی سکول نه چې دي هغه کې یو یو جلو کې دا سکولونه پرایویټ دي سرکاري دي دین علاوه مدارس شو کیڈ کالجز شو دا ټول چې دي نن اوپن شو دي او نن ماشومانو تک راتک سلسله جاری ده ماشومان نن سکول ته روان دي او دې حوالے سره تاسو ته وایم چې چونکه پشاور سب خار دي پشاور کے پہ خبر کے پرون ہم چکم کرونا وائرس کے سشن ہو اگر 10% نہ زیاد ہو رلکا پہ خبر پر شمول تقریباً تینزل سے دلی نور دی چچر تا دا کرونا وائرس کے سشن زیاد دو دو جنا چلے ندی فیصلہ پا اوام جون مانے بکی گی جی صحیح دیرہ مننا سید شبیر شاہ تفصیل لپارا شبیر شاہ خبر اولو دبا جوڑ شانگلے ہری پور کو ہاتو پہ خبر پر شمول دا صبح نور زلو کے با تعلیمی دارے اوام جون پورے بند دی بھی خیبر پختونخوا یہ وشت زلو کے تعلیمی ادارے د احتیاطی تدابیر سره د نن نکولاو شبیری.